السلام علیکم گران کتن کو نوید بهزاد د مردانی سپیکر خاص خدمت کې حاضر یم او قدرمن هیله درم چې روغ ټول او خوشاله به ژوند به مختریږي قدرمنو پر متاثر یو افسوسناک رپورت د مردان کی چرته چوکی د فائرنګ حواله سره شیر کړو یو چې په هغه کې د خواجه سرا بلخنه باندې فائرنګ شو او چې په هغه کې یو دوا خواجه سرا چې کوم هغه ډیر زیات زخمیان شو پسته هغه په هغه کې چند می خواجه سرا چې کوم هغه بیا په حق رسید او زمرد چې کوم هغه تر دې دمه پورې زیر علاج دي نو زم ګډیر ملګرو دا خبره کوله په میډیا باندې به هم دا خبره گردش کوی چې ملزمان چې هغه دین د هاله فرار شو په تختیدو کې کامیاب شو نو ګران کتون کو تاسو لا یو ګډ نیوز درکو ما چې دغه ملزمان چې کم دی هغه 24 غنټې دننه گرفتار شوی دی یعنی دغه واقعیا 24 نه بلکې 20 غنټې شوی وی چې دغه ملزمان چې کم دی دا گرفتار شو نو په دغه گرفتاری باندې زړه د پولیسو مشر چې کم دی ډاکټر زید الله صاحب او دغه شانتي دغه چې کم دی عدنان ادم صاحب او اغي تا ډیر زیاته مبارکي ورکوما ګرانو کتونکو تاسو ته به دا هم وایم چې دغه ملزمانو کې د یو ملزم چې کوم دی عبید حسین ول د سردار حسین او بل چې کوم دی اسامه ول د اختر حسین د دغې دواړو تعلق چې کوم دی د روډیا جدید او شریف آباد سره دی او دی چې په دغه وارداتو کې کومه اصله استعمال کړې وه یعنی تماچا او موټر سایکل هغه هم د دینه برآمد شوي دي او دا وخت د پولیسو په بلکه کیری او د دینه مزید انټروګیشن چې کوم دی هغه شروع دی تفتیش شروع دی پولیسو خپل کارو کو ملزمان دواړه گرفتار شو او سزا ورکول چې نو دا د عدالت کار دی امید ساتو د عدالت نه هم چې دې ته قرار واقعي سزا ورکړي شي چې آینده لپاره دغه شانتي ظلم چې کوم دی هغه بیاونه شي ځکه چې خواجه سرا چې دا یو انتهایی عجز مخلوق دی یو انتهایی عجز مخلوق دی باغی سره داسې ناروا سلوک کولو داسې ظلم کولو دا د انسانیت تذلیل دی ډیر زیاته مننه ګران کتونکو نوې رپورټ سره نوې خبرونه سره بیا ستاسو خدمت کې حاضرېږم الله پامان.